چې کله جنازه مقبرې ته وړې کیږي نو پاګه ټیم کې الله اکبر یا لا اله الا الله ویل یا سبحان الله یا بل څه ذکر ویل دا طریقه سیده او کنه او دغه ټیم کې کول څه پکار دي؟ الجواب د شریعت نه دا خبره نه ده ثابته. قرآن او حدیث کې د صحابه کرامو نه سلف صالحین نه دا نه دي ثابت چې هغوی جنازې وړو وخت کې دا ذکر ویلی په زوره، یا هغوی به دا چغې منوالي په دغه ټیم کې، لکه بعض خلک پکې دا وایي چې الله یاد کوي او ذکر کوي، دا د هغوی طریقه نه وه. او خیر ټول هغه د سلفو په تابعداري کې دی چې د دین مشرانو صحابه کرامو تابعینو څه کړي دي په کې خیر دی، او چې څه هغوی نه دي کړي د هغې په کولو کې خیر نشتی. نو طریقه ده دا وه یا کول دا پکار دي چې دغه ټیم کې سوچ وکړي، سړی فکر وکړي چې دا مړی چې کوم روان دی ډېر زموږ په شان په دې دنیا کې و، نن خلکو راغستی دی وړي قبر ته، او دنیا یې دغه دی ختمه شوه او فانی دنیا ده، او بیا قبر باره کې سوچ، او بیا د الله ته د ودرېدو باره کې سوچ. دا طریقه دغه ټیم کې ده. دغه ټیم کې په زوره ذکر کول دا بدعت دی، ځکه چې دا په دین کې داسې کار کول دي چې په هغې باندې څه اصل نشتی، د قرآن او د حدیث نه څه بنیاد پرې نشتی. دا عوام او بیا ډېر تعجب به دا وکړي چې بعض کم علم مولیان دا خبره سړي ته وکړي، وایي نو وایي دی کې څه دي، دی کې څه دي، پرېږده چې الله یادوي. ګوره که دا خبره موږ شروع کړه که نه، چې پرېږده دی کې څه دي، بیا خو به د هر سړي مرضي شي ځان له په دین کې نوې مسلې راوباسي، او موږ به دغه وایو چې پرېږده دی کې څه دي. دا دین الله چې موږ ته څنګه رالېږلی دی، اقشان پې عمل کول پکار دي، نه چې دی کې څه دي او دی کې څه دي. او کله چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه خبر شو چې څه خلک په مسجد نبوي کې راجمع شوي دي او کاڼي ورسره دي او په هغې ذکر کوي اجتماعي، پسې راغی وی رټل، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدا دې اوس وی دنیا نه لاړ، جامې لاشتي لوښي سامان او دای پراته دي، او تاسو لا په دین کې نوي کارونه راوویستو مزر. هغه ورته ابو عبدالرحمن موږ خیر غواړو دې سره، او دا یقیني خبره چې مسجد نبوي کې راجمع شوي دي شر لپاره خو نه دي راجمع شوي، الله یادې خو خیر غواړي کنه. نو هغه ورته ډېره مشهوره خبره وکړه، وی ډېر د خیر غوښتونکي خیر ته نه رسي. دا نه چې هر سړی به دا وایي چې زه خیر غواړم، خیر غواړي ته شپږم لمونځ په کوم زیات کړه، د ماسخوتن دا لمونځ موږ څلور رکاته وکړو شپږ یې کړه، موږ به دا وایو چې دې کې څه دي، خو د الله بندګي کوي څلور رکاتو نه لمونځ څو ته واړو، شپږو ته یې واړو، ته پورې نښتی ته ورته وایې نه څلور کوي. سید الله یادولو کې خیر دی، خو چې کوم ځای کې یو سړی خاص طریقه راوباسي او په خاص انداز سره یو ذکر کوي او په خاص وخت کې کوي، بیا به دلیل ښیي موږ ته. نو دغه ټیم کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نه حساب دی. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قبر په خوا کې ملګرو ته دا ویلي دي چې کله مړی غږ وایي د ده لپاره دعا غواړي، اوس به دې تپوس کېږي. هغه دا ویلی شو چې کله جنازه وړه چې سبحان الله په زوره وایي، الله اکبر په زوره وایي، لا اله الا الله په زوره وایي، خو دې سی ونه وي. نو چې هغه ونه وي خبره په دقې باندې ساتل پکار دي. ها موږ دا نه وایو چې چورلټ په دې باندې پابندي ده، یو سړی پکې ځان له روان دی او سبحان الله والله کو ځان له لګیا دی بغیر د دې عقیدې نه چې یعنې دې ټیم کې دې خاص فضیلت دی، دغه څه خبره نه ده. خو اجتماعي او په زوره او لازم دې ټیم کې ذکر کول د بشریت کې نشته. دغه ټیم کې سوچ او فکر کول دي د انسان په آخري انجام کې، او خصوصا خپل ځان ته. او چې کله تا د دې مړي په ځای باندې ځان حساب کو کنه، نو ستا به دنیا هم ښایسته شي او ستا به آخرت هم ښایسته شي.
هل تزمن بملكونك خو توغي بكيرواني قب شب بكيرواني او بس دا بس بكي دير كي جنازة درنوا او جنازة سپکوا او خلق بكي دير او خلق كمو او پلانه دي بكي ولدو كنا اگر تیم خولو كي او پلانه خونه دي راقل كنا چكي جبیت بدل والو دا طولي سابول غواري بيا با دا یو سرا و بيا گور او بیا چی دغه ختم شي بیا د دیګونو با شروع شي په مقبره کې پکې آوازو کې چرته به ځئ نو ډوډۍ لال ته راشي د ډوډۍ غم دی د دیګونو غم دی د وروجو غم دی د غوښې غم دی دا څه خبره شو دغه ټیم کې سوچ هغه د آخرت په کار دی او امام حسن بصری رحم الله په یو کس باندې تیر شو هغه په مقبره کې ناست ډوډۍ خوړه وږی شی څه ناروا کار یې نه کړو دا حرام نه دي مقبره کې ډوډۍ خوراک او ډېر اوچت خلک نو هغه ورته وکتو یې وایي څه ووایم د هغه سړي په باره کې چې په مقبره کې هغه ناسي او د هغه نوڼۍ تېرېږي دته خو ډېر اوچت سوچ وي چې ته د مړو په منځ کې ناسي او ستا نوڼۍ تېرېږي نو یې دا ډېره ګرانه ده نو هغه د هغه خبره کوله که اوس وایي چې مونږ ته ویلی چې راشه وګوره ته وایي نوڼۍ څنګه تېرېږي خلک پکې په موبایلو ګپ شپ لګوي د موبایلو کړنګا کاروبار دی څنګه دی چرته لاړې او کله به راځي او دا ګپ شپ پکې روان نو دغه ټیم کې ذکر کول په اوچت آواز سره اجتماعي یا د غزي پورې خاص کول دا نشتی شریعت کې